څومره نیازبین مې د ارمان کور دی ستا په پیرزو باندې ودان کور دی او چرته خو تیروزي نظر یو ځای شي چرته خو تیروزي نظر یو ځای شي زما که ځمکه ستا اسمان کور دی او ناسخه زړه ته مې سپک ونه ګورې ناسخه زړه ته مې سپک ونه ګورې دا که کافر دی د ایمان کور دی ځکه خو زړه نظر باڼه مې لویږي دا مخامخ د زړه د خان کور دی او ځکه یې خاورې د لار نولم په سر ځکه یې خاورې د لار نولم په سر دا مې د ګټې د تاوان کور دی خپل دې نه ځکه خو یریږم په ده زما که خاورې لوټې روان کور دی او پوره یې غټ ته ساګر نوم لیکلی پوره یې غټ ته ساګر نوم لیکلی کور یې په کلي کې اسان کور دی د بل غزل څه شعرونه دي چې وایي څومره چې ما ستا خر یو ارمان اوړې په سر دی څومره چې ما ستا خر یو ارمان اوړې په سر دی چا دومره ناز دلته د جانان اوړې په سر دی او والله که تر زما د سترګو یو باڼه شرمیږي والله که تر زما د سترګو یو باڼه شرمیږي رقیب که درته نن یاره اسمان اوړې په سر دی او زه هغسې لا ستا په نوم په کلي کې یادېږم زه هغسې لا ستا په نوم په کلي کې یادېږم خدای خبر چې تا ولې ګمان خدای خبر چې تا ولې ګمان اوړې په سر دی ناصحه په الفت کې مدار خطل زده کړې منګ هسې هم ټول عمر لا تاوان اوړې په سر دی او ما ټول عمر په مینه کې د یار په شان ګڼلې ما ټول عمر په مینه کې د یار په شان ګڼلې هر ظلم هر ستم مې د دوران اوړې په سر دی او بس کله کله هسې له خپل ځانه مرور شي بس کله کله هسې له خپل ځانه مرور شي غم خو دې ساګره ګنې قربان اوړې په سر دی ګرانو مینوالو کلامونه ورسره د ساګر جان یوسف خیل صاحب ډېره مننه والسلام